السلام علیکم. تاسو مخکې په دې سکرین کې وکتلو چې ما په ریموټ باندې کوم موټر چې دی هغه کنټرول کړی او ریموټ کنټرول سیسټم هغه ما کړی و. نو تاسو دې سره ګاډي کې هم دا سیسټم چې دی فټ کولی شئ. وړو ماشومانو کوم ټویز چې راځي ګاډي چې راځي هغې کې هم فټ کولی شئ. دې ته بزر هم لګولی شئ سایرن دپاره چې هغه کور کې استعمالیږي. نو راځئ چې موږ تاسو د دې سیټینګ او د دې میټیریلز وښایو. په دې کې به زموږ سره یو استعمالیږي BD 140 او بل به زموږ سره استعمالیږي سینسر، کم عام سینسر چې دي. که تاسو سره نوی نه وي نو زوړ MP3 فینل کې ریموټ کوم لګېدلی وي هغه به ترې وباسئ. او بل زموږ سره دې کې یو کیپسیټر استعمالیږي 10 وولټ 470 یو کیپسیټر زموږ سره استعمالیږي. او بل چې کوم دی هغه انفوټ دپاره کرنټ دی، د 5 وولټ کرنټ هم دی استعمالولی شئ، 7 وولټ کرنټ پورې استعمالولی شئ تاسو. او بل د دې دپاره آوټفوټ دپاره ما موټر اخیستی تاسو ګاډی وغیره بزرز داسې نور کم دغه چې دي هغه تاسو اخیستی شئ. نو راځئ چې د دې اوس کم سیټینګ چې دی هغه تاسو ته زه وښیم. اول په سر زموږ سره BD 140 به تاسو راوالئ، هغه به ځان ته ښکلی په سکنجه کې الټه کلک کړئ. چې دا مو کلک کو په دې باندې به له فاظه تاسو اوس کم سینسر چې دی هغه به ټانګه کوئ. د سینسر دا کم لیفټ رایټ والا پوینټ دی دا به تاسو د دې لاندیني د دې BD 140 سره ټانګه کوئ او منځنی چې دی هغه پوینټ به تاسو پرېږدئ. دا تاسو ټانګه کول دي ته اوس موږ کیپسیټر ولګوو 10 وولټ 470 ویف. تاسو ته ما مخکې وویل چې دا به تاسو میټیریل چې دي هغه به لګي. نو په دې کیپسیټر کې یو نیګیټیو وي یو پازیټیو وي، مطلب کې پلس ماینس وي. دا کم پټې چې پکې دا نیګیټیو دی نو دا نیګیټیو به خوا ته لاړ شي او دا کم پازیټیو چې دی دا به دې خوا. نو دا به تاسو په ښه طریقې سره ټانګه کوئ. و دې ته موږ دوه کنیکشن تیالو د دې سینسر د مین د پوینټ نه کم چې خالي پاتې شوی دی دا نیګیټیو تار موږ واخیستو. نیګیټیو تار موږ ټانګه کړو. نو اوس به موږ د دې نه والو پازیټیو به موږ د دې بل خفې نه والو. ګرم تار تاسو ټانګه کوو، دې نه موږ اوس بل کم پازیټیو تار چې دی هغه به تیالو. نو دا کیپسیټر به الټه کوئ، دا ټرانسټر د دې کم منځنی پوینټ چې پکې شوی دا به تاسو دلته ټانګه کوئ. اوس زموږ سره وایر نو کم دغه چې وایر کمبینیشن چې هغه زموږ سره کمپلیټ شو. نو په دې کې به اوس موږ پیژنو چې آوټفوټ کوم یو دی او انفوټ کوم یو دی. نو د دې د پیژندلو نه مخکې ته ما تاسو ته یو ریکویسټ دی چې که تاسو زموږ اوسه پورې زموږ چینل نه سبسکرایب کړی نو زموږ چینل سره سبسکرایب کړئ او نورو ملګرو سره هم شیر کړئ چې هغو ته زموږ د ویډیوګانې ورسي. نو راځئ چې په دې کې موږ اوس آوټفوټ او انفوټ وپېژنو. دې کې یو آوټفوټ دی یو انفوټ دی. نو زموږ سره دغه انفوټ دی او دا یو چې کوم دی د آوټفوټ دی. نو دې ته موږ اوس لګو آوټفوټ ته موږ موټر ولګو. دا تاسو ګاډي کې هم لګولی شئ، ګاډي کې کوم موټر چې لګېدلی ټیر کې هغه تاسو دې ته ټانګه کوئ، بالکل اوریجنل کار به کوي، بالکل سیده 100% ګارنټۍ سره. او دې ته بیا موږ نیګیټیو کوم د نیګیټیو سره پازیټیو د پازیټیو سره. نو اوس په ورته موږ انفوټ لګو کوم موږ سره 7 وولټ دي. تاسو 5 وولټ هم استعمالولی شئ موټر په مطابق باندې. نو نیګیټیو به د نیګیټیو سره کنیکټ کړئ او پازیټیو به د پازیټیو سره کنیکټ کړئ. نو دا تاسو کوم وایر کمبینیشن چې هغه مکمل شو. نو اوس به موږ دا چې کوو په ریموټ کنټرول چې ریموټ باندې کار کوي او که نه کوي. ټي وي ریموټ تاسو استعمالولی شئ، عام ټي وي ریموټ چې کوم LED یونیورسل ریموټ راځي هغه تاسو استعمالولی شئ. نو راځئ چې موږ دا تاسو چک کړو. تاسو لیدی شئ ریموټ باندې زه ګوته ږدم هغه سټارټېږي، بیا لړکوم، بیا هغه بندېږي. ډېره مننه زموږ د ویډیو کتو پورې.